درنو لیدونکو السلام علیکم. د دفاع پخوانی وزیر وای د ولسی مقاومت ځواکونو په بغلان ولایت کې درې ولسوالۍ له طالبانو څخه نیولې دي. د ولسمشر اشرف غنی د حکومت د دفاع وزیر بسم الله محمدی د ولسی پاسون کوونکو په لاس د یو شمیر سیمو د سقوط خبره کړې ده. هغه د جمعې په ماښام په بغلان ولایت کې درې ولسوالۍ له طالبانو ته نیول شوې ویلې دي. نور جزئیات په ویډیو کې راسره وګورئ. زنده باد. میاد بیرون نیستم یا بالا بیرون. زنده باد. قوی که بالا. آنی و او دوست. نه. بیرون که افغانستان بلند شد. زنده باد. قربانی رنگ و روی چشم بیرون که افغانستان. کی؟ عظیم الله. عظیم الله. بسم الله الرحمن الرحیم. با برکت خدا و با برکت مجاهدین قهرمان ولسوالی سه ولسوالی اندرآب آزاد شدن. حالا سری ولسوالی فنجان رفتار از انشاء الله رحمان دیگه ولایت بغلان اینا می قهرمانا میگیرن. بخیر باشن. سلام.